الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الإمام النووي رحمه الله بدي مبارك كتاب كي درسنا دا مبارك سلسلة او په دې کتاب کې هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواږه حدیثونه نقل کړي دي چې مشهور دی په الاربعون النوویه باندې. څه د پسې څلوېښت حدیثونه یې راجمع کړي دي. په آخرني درس کې موږ حدیث د نعمان بن بشیر رضی الله عنهما بیانو چې هغه په دې کتاب کې شپږم حدیث دی او په حدیثونو کې بنیادی حدیث دی. ان الحلال بین وان الحرام بین، حلال واضح دی او حرام هم واضح دی، او په منځ کې مشتبهات دي چې هغه ډېرو خلکو ته نه دي معلوم. د دې مشتبهاتونه او د دې شبهاتونه به ځان لرې ساتي د دین د حفاظت لپاره. دا د دې حدیث مقصد و وضاحت پوره هلته شی. نو اخرنۍ مسله چې هغه پاتې شوې وه هغه دا وه چې د دې حدیث یوه لویه فایده دا ده چې کله په تا باندې اشتباه راشي چیرې دا کار به دې شي او که دا به دې شي نو اصل ته به واپس کېږي. څه ته؟ اصل ته، چې په هغه کې اشتباه نشتی. دا یو فایده ده دې حدیث. په هغې به دله مثال درکو. لکه اوس یو سړی دی غوښه یې ولیده په بازار کې خرڅېږي، حلال کړی شوی څاروی خرڅېږي، او ده پکې شک پیدا شو اشتباه چې دا به مسلمان حلال کړی دا څاروی او که غیر مسلمه به حلال کړی. نو موږ به څه ته رجوع کوو؟ اصل ته. نو اصل څه دی؟ موږ دته دا وایو چې ته د مسلمانانو په ملک کې، نو اصل دا دی چې دا به مسلمانانو حلال کړي، او اصل په خوراکو کې حل دی په داسې حالاتو کې. ښه، که چېرته یو سړی دی اوس د مشرکانو او د مجوسو په ملک کې اوسېږي، د بت پرستو په ملک کې اوسېږي، او په ده باندې اشتباه راله، شک کې شو چې دا به مسلمان د څاروی حلال کړی که دا به مشرک مجوسي حلال کړی، نو اصل څه دی؟ اصل دا دی چې دا به مشرک حلال کړی. ولې؟ ځکه چې دا ملک د مشرکانو دی. اصل ته واپس شو، مسله حل شو. دا ډېر ښکلي بنیادي فایده ده. ګورئ، هر ځای کې چې شک پیدا شو اصل ته واپس کېږي. لکه اوس یو سړی دی او دس چار دام کوي، اوبه وموندې د هغې دپاره، دا اوبه لږې بدلې شوې دي خو پلیتوالی پکې نه ښکاري، او دی شک کې دی چې یاره دا به پلیتې کې نه. موږ اصل ته واپس شو. اصل دا دی چې د اوبه پاکې دي. د دې سره وسوسې هم ختمېږي چې اصل ته سړی واپس شي. لکه اوس یو سړی دی او داسې وکړو او بیا حرکت محسوس کو په دې خپل بدن کې، او شکې پیدا شو چېرې زما به اودس مات شوی که نه وي، نو څه ته به واپس کېږي؟ اصل ته. اصل دا دی چې اودس نه دی مات. دا وسوسه ده، یقیني خبره خو نه ده. او حدیث کې هم دا راځي، پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه وایي؟ چې څو پورې دته بین نه یې راغلی، بین د باندې نه یې لګېدلی، اواز دې نه یې اورېدلی، او داسې نه دی مات. مطلب د دې حدیث څه دی؟ مطلب دا دی چې په وسوسو باندې دین نه دی بینا، په شکونو باندې دین نه دی بینا. زموږ دین واضح دی، بالکل واضح. اصل ته رجوع کوه. زموږ په دین کې وسوسې او شکونه دا قسمه خبرې نه چلېږي. نو دا هم د دې حدیث یوه لویه فایده وه. او باقي فایدې چې دی هغه په خپل ځای کې بیان شوي وي د الله په توفیق سره. شروع به کوو اوس انشاءالله د اووم حدیث نه،
په دې کتاب کې وم حدیث چې دا حدیث هم بعض علماو په هغه حدیثونو کې شمارلی دی چې دا وی د دین بنیادی حدیثونه دي. دا حدیث دی عن ابي رقيه تميم ابن اوس الداري رضي الله عنه. حدیث دا ابو رقيه دی تميم ابن اوس الداري وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کړی دا الدین النصیحه دین د خیر خواهی د نصیحت او د اخلاص نوم دی. ډیر فائدہ من حدیث دی دا وضاحت کی بتا سو وری بیا دی فائدہ دین د سنوم دی الدین النصیحه دین د نصیحت د خیر خواهی او د اخلاص نوم دی. قلنا لمن صحابه کرام ته پوښتنه د چا د پاره اخلاص نصیحت خیر خواهی د چا د پاره؟ لله ولکتابه ولرسوله ولأئمة المسلمین وعامتهم. د چا د پاره؟ د الله د پاره، د الله د کتاب د پاره، د الله د پیغمبر د پاره، د مسلمانانو د مشرانو د پاره او د مسلمانانو د عوامو د پاره. د حدیث امام مسلم راوړی او چې کله وضاحت وکړو نو تاسو به انشاءالله ښه پوه شي. راوی د دې حدیث دی تمیم بن اوس الداري رضی الله عنه. نږدې ورځو کې مونږ د دې تذکره اورېدلې وه. دجال سره خو مې له وشي خو نږدې کوم درس کې تذکره سیرت درس کې نهم کال کې راغلی و که بالکل پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوا ته راغلی نهم کال کې دې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوا ته راغلی اسلام قبول کړ چې بیا دغه ټیم کې د دجال هغه قصه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته بیان کړی جساس هغه حدیث الجساس پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیا ملګرو ته بیان کړو. دې ځکه یو فایده پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره د چا نه اورېدلې وه؟ د دجال ده دا قصه د تمیم نه اورېدلې. لکه مخکې خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دجال باره کې خبرې کړې وې ځکه هغه حدیث کې دادي مونږ بیان کړی و. پیغمبر وي زه خوشحاله شو چې د ده خبره بالکل هغه شان ده لکه څنګه چې ما تاسو ته مخکې کړې وه. خو دې ځکه دا قصه پیغمبر روایت کوي د چا نه؟ د تمیم نه. او دې ته علما وایي روایت الاکابر عن الاصاغر د مشرانو روایت د کشرانو نه. کله ګورې مشران روایت بیانی د چا نه؟ د کشرانو نه. اوس پیغمبر صلی الله علیه وسلم کومه هستی ده خو خبر را نقل کوي د چا؟ د تمیم رضی الله عنه. دا پکې یو فایده او یاد یې کوي. دا ابو رقیه د ده کنیت ابو رقیه دی تمیم خپل نوم دی. دی په څلویښتمه هجری کې وفات شوی دی بیا او ډېر مشهور صحابي دی. او ما په سیرت کې چې کله د ده واقع بیانوله د ده قوم چې کله راغی او دوی اسلام قبول کړو نو هلته ما د ده بعض فضایل بیان کړي هغې ته رجوع کولی شي. دې حدیث کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي الدین النصیحه دین نصیحت ته وایي. دین څه ته وایي؟ نصیحت ته وایي. دې نصیحت څه معنی ده؟ خیر خواهي اخلاص خیرخواهی او اخلاص. عرب دا خبره کوي چې کله ګبین ویني او بالکل صفا سوتره ګبیني اصلي ملاوټ پکې داسې شي نه وي وي عسل ناصح. دا ګبین څه دی؟ سوچه دی یو ته نصوح وایي. نو ځکه دې نصیحت ته نصیحت وایي ځکه چې دې کې خیر خواهي او اخلاص پروت دی ملاوت پکې نه وي. دغه شان عرب چې دی درزي ته ناصح هم وایي. عرب درزي ته هم ناصح وایي. ولې وایي؟ دې دوه ټوټې یو کوي او د ستن نه د ستن په کوم باندې چې جامې ګنډي د دې په عربۍ کې یو نوم دی المنصحه. المنصحه خنو دا نصیحت چی سو کئی نو دے اغا کمی چی کم پا دی انسان کی دے
داغی د ختمولو کوشش کوي، لکه سنگ چې درزی په کپڑه کې سه سوری وشي یا وشلیږي، نو داغی د ګنډلو د یو کولو کوشش کوي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم الدین النصیحه، دین د خیرخواهی نوم دی، دین د اخلاص او د نصیحت نوم دی. بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم غلی شو، داری که ونیوی چه ده چه ده پاره، ده اخلاص ده چه ده پاره، خیرخواهی ده چه ده پاره، او ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه ده. ده غلی که دو سفایده ده شوق پیدا شی، سوک چه ده خبره هوری پاکی بسه پیدا شی، شوق با پیدا شی. دیر حدیثون دیسی ده غلی پیغمبر صلی الله علیه وسلم با داری خبره نکوله، دیسی وی دری کسان دی چه اگه با دیسی سلور کسان دی، و دیزی که دین نصیحت تی خیر خواهی ده چه ده پر گلشو. صحابه کرام بخپل تا پوسکو ده. دیدی سی مثال دیو حدیث تی متفقن علیه، حدیث تی بسی بخاری سی مسلم که پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مرگرو تیوی اخبرونی عن شجرت مثلها مثل المؤمن، مت دا آغی ونی پا بارکی خبر راکی چا قد مسلمان پشان دا، مسلمان پشانی جرل مضبوط دا، دا مسلمان پشان سانگی دا آغی ونی چلی بر دی بر طرف تا دی مضبوط ون دا مزیدار میوور کئی. نو قوم یو بل تکتو، عبداللہ بن عمر وی و چا یو تکتو چا بل تکتو، او بیا باسو پا کسی چلو کو دا دی شلو میرو دا کمی ونی چیلی دای زکر کوری چاوی دا ونه دا چاوی دا ونه دا. عبداللہ بن عمر وی وی زمان زرکی دا خبر را لی و القی فی نفسی انها النخلا، وی زمان زرکی دا خبر را لی چی دا کجور دا کجوری ونه خنوی دوری نه وی فجعلت ارید ان اقولها، یو میں چی پیغمبر لی جواب ورکوم پاسم ویم چی یا رسول اللہ دا کجوری ونا فَإِذَا أَسْنَانُ الْقَوْمِ خُمَ شَرَانَ نَاسُ مَجْلَسْكِ فَأَهَابُ أَنَا تَكَلَّمْ وزو حبت ربانی دا غب مشرانو بمخ کی بزسن خبری کو کرداسی محترم خالی کو علم دا پارا عدب دا دا طولنا اہم خبر ہے عدب دا پکی نہیں کہنا دین نشیز دا کو ادب و ادب، ادب و ادب دا سی ادب و پسلفو کی چی تپوسی مکو دا استاز دا علم دا مشر دا سپینگیری دا دیندارا دا ہر سڑی باغوی خپلی و ادب خپلی و مقام بلور کرد. پس دا گورا عبداللہ بن عمر تا جواب معلوم دے، یہ روایت کی رئیزی وی زرکی میں وچی وی ماں والتا ابو بکر و عمر ناسو پا یوزی کی دے ابو بکر و عمر ناسی نالتا بسو خبر ہوکی دیتا دا مشرانو قدر ہوئی کل چی دی قدر و احترام دے استازانو کو دے علماو دے دیندارو نو اللہ با دی وزلی اللہ با دی وپلقی او اللہ با دی علم نصیب کی اللہ با دی پا دین باندی پوکی بیعدب سڑے بیعدب دے نا پا دنیا کی کامیابی او نا پا دین کی کامیابی گی تا چیل ہر چا خلی توردین کی نا استاز پیجن نا مشر پیجن نا کشر پیجن نا سپنگیر پیجن نا دیندار پیجن نا دا پیجن جی دا پوہ دے بچی رچا پا مخ کبھی لی گیا بھی نو دائیو نیم سڑے پا مجلس کی جی شروع شی لکه اوز دیسی عام تا پوسی بیدا مسئلہ سنگا و دے براو دائنگی خس پینگیری ناسی لکھ سبر خوکا کن علماء ناسی لکھ سبر خوکا کن نو دا علیم خلیتا موردائنگی دا سپینگیر خلیتا موردائنگی احترام و احترام زمان توس ازلین نصیحت تیوری الحمدللہ پا تاسو طول باندی زمان خگو ماندی تاسو طول دیر با ادب او احترام والا خلقی خو نصیحت دیده پر کو چی زان پا دی طریقه بندی خمز بود که دیده پر نصیحت که
د فایده مخې ته راغله. او زمونږ مقصد په درسونو کې ورای نه دی چې کتاب ختم کو او حدیث ختم کو، مقصد مسلمانانو ته فایده بیانول دي چې دوی ته څه خیر ورسي. نو د زموږ ټولو دپاره نصیحت شو دې حدیث کې مخې ته راغله چې عبدالله بن عمر د مشرانو د لاسه جواب ورنه کو، حالانکه جواب یې سو جواب صحیح ځکه چې وی فلما سکتو ټول غلی شو. قال النبی صلی الله علیه وسلم هی النخله اخوی د کجورې دا ونه ده کن. وی بیا ما عمر رضی الله عنه ته وی کور ته چې لاړو پلار ته وی چې ماته پته وه، وی ماته وی چې ویلې به ځې تا جواب ولې نه ورکو، که تا جواب ورکړی وی نو زما دومره د دې دین هم خوښ و، یعنی په دې زه خوشحالېدم چې زما بچی په دین پوهېږي، زما بچی لا دومره دی چې د دین په باره کې جواب ورکوي. نو ډېر احترام کوي د مجالسو او د مشرانو او د استاذانو او د سپینګیرو، او انزل الناس منازلهم، هر سړي له هغه مقام ورکوي کوم چې د هغه دی. الله به دې ډېر اوچت کړي، ډېر به دې اوچت کړي الله. نو الله دې په موږ کې آداب پیدا کړي کوم چې اسلامي آداب دي، او الله سبحانه وتعالى دې موږ ټولو ته علم نافع نصیب کړي. خبره مې دې پورې راواغسته چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د طریقو خبره به وکړه، بس شو غلی به شو چې دې ملګرو کې شوق پیدا شي چې دوی څه وایي. نو الدین النصیحه، دین ټول په خیرخواهۍ کې راجمع دی. د دې داسې مثال دی لکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه وایي په سنن ابی داود کې مشهور حدیث دی، الحج عرفه. حج څه دی؟ عرفات. بنیادی خبره وي په حج کې عرفات دی. نو دلته معنی دا شو چې په دین کې بنیادی خبره څه ده؟ نصیحت دی. او نصیحت څه ته وایي؟ خیرخواهۍ ته وایي، اخلاص ته وایي. په دې معنی باندې ډېر حدیثونه راغلي دي، لکه یو څوبه زه تاسو ته ذکر کوم. یو حدیث کې داسې راځي، د جریر بن عبدالله رضی الله عنه، او مشهور دی جریر په دې باب کې، دغه حدیث په دې باب کې علما لازم ذکر کوي، وی چې بایعت رسول الله صلی الله علیه وسلم على شهادة ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله واقام الصلاه وايتاء الزكاه والسمع والطاعه. وی ما د پیغمبر سره بیعت په دې خبره کړې و، د توحید په کلمه، د پیغمبر په تابعداري، په شهادتینو باندې، او دا چې مونځ به کومه، زکات به ورکومه، او د خپل مشر امیر او د حکمران خبره به منمه، د هغه طاعت به کومه، والنصح لكل مسلم، او د هر مسلمان خیرخوا به یمه. په دې ته ګوره پیغمبر بیعت اخیسته چې د مسلمان دپاره به څه خیرخوا. والله العظیم، والله العظیم، که چرته موږ ټول د یو بل دپاره خیر خوا شو کنه، نو تاسو به وینئ چې دا معاشره، دا قوم، دا امت الله کوم ځای ته رسي. د مسلمانانو احوال به برابر شي. دا خبرې په کتابونو کې او په درسونو کې پاتې شوي دي، خبرې په څه کې پاتې شوي؟ په درسونو کې او کتابونو کې. حقیقت لراشته خیرخواهی ډیره لګې ده. زه ستاسو یو قصه بیان کوم، د جریر د صحابي د پیغمبر چې طبیعت اخیسته پ دي، او صحابه کرامو خو بس ناشنا خلک و کن. امام طبراني دا روایت راوړی چې جریر سره یو غلام و، یو مری خادم و. نو ویلېږي وی لاړ شه ماله یو اس والا. جریر دی خپل خادم ته سوی مال سواله اسوار ناغول په دریس و درهم اسواغ اسو، او اغا اسواله هم ده زن سر را وستو چی پیسی دل درک، یعنی اس هم را وستو او ده اس اغا مالیک هم را وستو، دوان را گو. جریر و تویوی دی اس ته چیو کتو گورو، سبحان اللہ، خیرخوایی ستوی از دیکی خوا مسلمان ده پار خیرخوایی. جرير وتويد أسوال توي فرسك خير من 300 درهم. ويستاذ أسوال دريس درهم ولا ورد.
أتبيعه بأربعمائة درهم؟ فصدور سوى خرسي كورا خبر بسوشي دريسو يبصدور سوى خرسي أغوتي ذلك إليك يا أبا عبد الله. أبا جتات سنگ مناسب كارينا وسؤالت دبي عد كري جزب سيما خير خواهي ما أو دلت خبر دي أسوال چاة واپس کر جرير تي واپس کر جرير ہوئي جب اس تاتا سنگ كارينا أغوي ما تو داخ كاري چي دلی سلور سولو بورا دي پا پینزه سوى خرسي أغو تي جرير بس تاتا أبو عبدالله وي تاتا أبو عبدالله جي دي خبر واپس کر وحالت دبي عد كري ناغوی کما تیری واپس کرنا دا خود پینزو سولم زیاد تی پشپک سوی خرسی او روان روان اتو سو تا خبر ہو رسی اگو را بدری سو خرسو خبر رسود را را اتو سو را وی فشتراہو بیها پا تسوی تی واپس انو بیا اخپل غلام تووی سبحان اللہ وی حد تباشی وی دا دی عرب وعدد تیسی خیری ندی جنی تباشی پر اشتیا عزیز ہوئی تباشی انطلقت لتبتاع لی دابا لاری زمان پار دی اسغستو دا دید پار میلے گلے وی نما پسی دی سڑے مرہ وستو او بیا که سره وی ما تاوی چی ما ترا ما ترا سچی تاوی سچی تا تخکیری نوی ما خوالت دی پیغمبر سره بیعت کری جزب خیر خواهی ما او اگه با خبر ما ترا واپس کوری جی ست مناسب تا تخکیری نو ما تاو مناسب تا تخکیری دا کم جو ماوی نوی سره دی را بسیم را وستو داست سره زنگی دلتا بدریس و خبر ختم کرده و خبر ختم شیو خوالتا اگه سره را وستو سره جریر تاوی چی سنگ تا تا مناسب خکیری او دا غصم مؤمنان دی مناسب خوی داری چی دریس و خونه ری او بیا مناسب خوی داری چی در سلور سوم نری مناسب داری چی در پینزو سوم نری در شپگو سوم نری در وو سوم نری مناسب خوی داری در تو سوم نری نو در دریو سوم نخبر ورسی در ستا اتو سوم تا یہ روید کردی فقیل لہو فی ذالک وی چاو تایی چی ابو عبداللہ جریر دا سب ناش ناش رید دریس وستی ورسو اتو سو تدی خبر ورسو وی انی بایعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم على النصح لکل مسلم ما دا پیغمبر سر بیعت کرو چیزا با دا ہر مسلمان خیر خواہی با اللہ اکبر دیسے خیر خواہیم چیز دی دریا موی کنا دا خبری پاتی شوی دی پا کتابونو کی او دا اگر زوانان اگر بخورو که براتی دی اس خیر خواهی دیر لک خلق شتی شتی لک خلق دی حالانکہ پیغمبر سوئی صلی اللہ علیہ وسلم پس صحیح بخاری کی دا حدیث صحیح مسلم کی مثل المؤمنین فی توادهم و تراحمهم و تعاطفهم مثل الجسد دا مسلمانان و مثال پا مینہ کی پا محبت کی پا شفاقت کی دیسی دے لکے یو بدن اذا اشتکا منہ عضون تداعا لہو سائر الجسد بسہر والحما دے بدن کی چی یو اندام بانی تکلیفی نو طول بدن پا تکلیف کی یہ روایت کی دیسی رازی المؤمنون کرجل واحد مؤمنان طول دیو سڑی پشان دی إن اشتكى رأسه تداعى له سائر الجسد بالحمى والسهر كبسر درلش يبطول بدن تكليف لا خير خوي إنما المؤمنون إخوة تشو تشو دايت تشو مؤمنان روندي مؤمنان ديوب روندي وسخو بيا زمان پا دی قوم کی لقبل قوم خبر بکو پا دوی که خدا سی خلقوں مشتی چی بل پا تکلیف کیوینی انتہائی پی خوش آئی لی لکوس پا دیرے کیو کسی نی کاری نشتی او دیدی تب کوسو که بایستا سا کار نشتی کنی سخ خوش آئی لی گی جسو کتوی زمان کار نشتی
په دې انتهایي خوشحالي کې چې تا ته چې په ما قرضه ده او په ما تکلیف دی او یا یاره زه نور مزدوري نشم کولی، بیمار یم، زه نهایي زما زه وایي زه ختموم، هلته دی هم خوشحاله شي. دا لا پرېږده چې تا سره مرسته وکړي. ابروز ما تاسو ته قصه بیان کړې که نه؟ څه قصه ما بیان کړې وه؟ کارنامه ما تاسو ته بیان کړې دلته که نه؟ نه هغه نه، خو ما بیان کړې وه. هلته کس چې بیمار پروت و هغه ورته دېره ټوله پرېښوده، ټوله دېره ورته پرېښوده، هغه په خپله کمره کې بیمار پاتې شو. او هغه بیمار په باره کې نن راته بیا چا خبر راکړو چې وفات شوی دی. نو د دوه درې ورځو بیمار و، د یو څو ورځو خدمت و، او د هغې دپاره ته هغه هغه یعنی هغه دېره پرېږدي او هغه ځای پرېږدي چې په ده به اوس پیسې لګول غواړي او د ده سره به هسپتال ته تلل غواړي او د ده سره به منډه وهل غواړي. څه شوه خیر خواهي؟ خیر خواهي دا ورکه شوې ده نن سبا، الا من رحمه ربي، چې الله پرې رحم کړی او دا ډېر لږ بندګان دي. وقلیل ما هم، ډېر لږ دي چې دا د مسلمانانو خیر خواه دي. هغه حدیث ګوره، موږ بار بار وایو، لا یؤمن احدکم، یو سړی د هغه وخته پورې مؤمن نشي جوړېدی تر څو چې د خپل مسلمان ورور دپاره هغه سنی خوښ کړي کوم چې د ځان دپاره خوښوي. زه وایم دا خبر زه یقیني کوم، په دې حدیث باندې عمل انتهایی ګران دی، انتهایی ګران دی. ځکه ډېر ګران دی، لکه پیغمبر دا نه دي ویلي چې د مسلمان دپاره ښه شی غوره کړه. نه نه، وایي څه چې ځان له غوره کړې هغه بل له غوره کړې. ډېر ګران کار دی، ډېر ګران کار دی. څه چې د خپل بچي دپاره غوره کړې بل د بچي دپاره به غوره کړې، څه چې د خپلې ښځې دپاره غوره کړې هغه بل د ښځې له به غوره کړې، څه چې خپلو مشرانو له غوره کړې هغه بل مشر له به غوره کړې. او نن سبا خو حالت دا دي چې بل ته نقصان په څه طریقه ورسوه، والعیاذ بالله، بل په څه طریقه باندې کندې ته راواچوه، په څه طریقه باندې بل کمزوری کا، په څه طریقه باندې ورته نقصان ورسوه. حالت خو دې ځای ته رسېدلی دي. نو خیرخواهي الله دې به موږ کې پیدا کړي. الدین النصیحه، دین د خیرخواهۍ نوم دی، اخلاص نوم دی. ښه نو د الله دپاره، لله، اخلاص د الله دپاره، نصیحت د الله دپاره. نصیحت د الله دپاره څه معنی ده؟ یعنی د الله دپاره اخلاص. د الله دپاره اخلاص څه ته وایي؟ یعنی خالص عقیده ساتل، سوچه عقیده ساتل د الله په باره کې، د توحید عقیده به ساتل د الله په باره کې. نصیحت شروع کیږي د دې ځینه، خیرخواهی شروع کیږي د دې ځینه، اخلاص د الله په باره کې. یعنی چې یو سړی د عامو خلکو سره مخلص دی، خیرخواه دی، او د الله په باره کې اخلاص نشته، نه، شروع به د کوم ځینه کې؟ د الله نه به شروع کې. اخلاص د الله په باره کې څه معنی ده؟ یعنی د توحید عقیده به ساتي، د الله سره به په الوهیت کې، په ربوبیت کې، په اسماء و صفاتو کې، خصوصیاتو کې، په دې کې به سره څوک نه شریک کوي. دې ته وایي اخلاص د الله دپاره. او څه چې درته الله وایي هغه به هغه به کې، چې د څه نه دې منع کوي د هغې نه به ځان منع کوي. دې ته وایي اخلاص د الله دپاره، لله، د الله سره مخلص اوسه. د الله سره مخلص به څنګه؟ کومه کلمه چې دې ویلې ده که نه، لا اله الا الله، په دې باندې مضبوط اوسه، چې د عبادت حقدار یې کې یوازې الله دی. او څه چې راته دغه الله وایي هغه به کومه، او چې د څه نه مې دغه الله منع کوي نو د هغې نه به منع کېږم. دې ته وایي اخلاص د الله سره، مخلص اوسه د الله سره.
بيولي كتابه ده الله ده كتاب سره مخلص وسي نصيحت الله ده كتاب ده پاره ما نه ده چې الله ده كتاب ده پاره مخلص وسي او پدې کې ټول آسماني کتابونه داخل دي او په آسماني کتابونو کې به غوره کتاب کم یو دی القرآن کریم دی خنو قرآن کریم سره بسنگ مخلصی پا دی با ایمان ساتی چی دا یقینی دا چا کتاب دی در اللہ طرف نراغلی دی تو اخلاص دا قرآن سره دویم پا غیبان دی با عمل کی پا قرآن باندی عمل قرآن چی دا سن یرولی دا غیر یریگا چی سید تیویلی دی پا غیر عمل کوا او دا دی قرآن تلاوت کوا دا دی قرآن دفاع کوا دا دی قرآن طرف تا دعوت ور کوا او پا غیبان دی صبر کوا دا طول اخلاص تی دا اللہ دا کتاب دا پارا پا دی که دیر کمی دی شتی که نیشتی کمی پا منکی دیر زیاد پا خلا باندی زمان جیل اللہ پا کتاب باندی ایمان دی سوالو کاسی وید اللہ پا دی کتاب کتاب تا سو شروطو نیتی زبا حقیقتو ام خبا کیگئے منو گئے دلتم دیر شینا استی جیب اللہ بخلی تا پوستیو کہ اتاد اللہ با کتاب کی سو سورتو نیاد جی ادھے با وہ خاندی جی دا آخری لنڈی نیدی دا لنڈی زبا پا دک لنڈو سورتو نیدی یورا تا برابر واروزا قل اعوذ برب الناس سیوا ندھے با شروع کی کل اعوذ ناول نیدہ غلط ہوئی اگر یہ سورت وقت یہی دی اگر بہت تم کر وڈ شروع اعوذو کم زکی دی او کل کم زکی دی او قل ہو اللہ احد کم زکی دی سور فاتحتی وور اگر بہت سینا ورزی چی شو اخلاص دا اللہ دا کتاب دا پارا جمی تیور مخی کا پتہ بے ولی دا اللہ دا کتاب ملو یہ لنڈی سورتو نے یاد کہ چی سب کی گی منس بھی کی گئی او تو دنیا دم رو گٹے جو گزارے پر آوانی نا گزارن نا دنیا کسو گزارے کی بنگلے ودر اولی دا نیم کیلے جیدہ دی اغسطے دے دلتا سپینگیرے شو ملائی پکی ٹیٹا شوا وہ دنیا نا پورا کی گئی او دین دا پارا لنڈی سورتو نا صرف یاد کیا چی منس بھی کی گئی خواہدق لنڈو سورتو نا کے ماتا یہ سورت واروزا کم یو وی کم چیر تا دیر خیادی آگا واروزا تا گورا چی با دلی کی دے سمر غلطی آنے کئی زیتا سونا دیتا پوسو کما دیتا طول نظامہ تا پوستی دلتا ناستی که زمان بین گوری و کاوری درو جینا با تا سو بیر قرآن ختم کردی درو جینا با تا سو بیر قرآن ختم کردی جوابی تا سو طور تا معلوم دے ار شرید اقبل حال معلوم دے نو بیارائشی منگ تووی پا جون کے برکت نشتا پا جون کے دا برکت آگا کتاب انزلناه الیک مبارک اللہ وی دا برکتونو ڈک کتاب مادر لے گلے آگا دا برکت ڈک کتاب تا پر اقود ستا پا کور کے برکت تا کم زینے رائشی ستا پا جون کے برکت تا کم زینے رائشی ستا با بچو کی با برکت کم جنا جاگوی قرآن پی جریم نا ستا خزا مشران سپنگیری وی من قرآن نیشوئے لے کم جنا با برکت رائش دا تپوز زمان دا درون دے کنے دے جا رو جینا بعد دسو پیرو قرآن ختم کردے دیر تکڑا سڑے وی دیر تکڑا رو جی چی ختم شیوی دا تیرشیوی روجہ تقریبا لس میاشتو کی یعنی یو پیر بدی نہیں ختم کرے گرانہ دا حقیقت لسو میاشتو کی یو پیر قرآن ختم نشو اللہ اکبر سلفو کی بابا زداوی ویچی دا میاشتی نیرا کتا کی زرے مر لے دا میاشتی نیچی زیاد کی زرے
مړلې. یعنی وی چا چې میاش کې قرآن ختم نه کړی میاش هغوی ته ډېر غوړ ته ښکارېدو. وی چا چې میاش کې ختم نه کړو بس بې تپوس مه کوه چې میاش کې د قرآن نشي ختمولی. او چې هغه مشران وی او ما ورته ویلی چې په لسو کې نه دی ختم کړی، په لسو میاشتو کې دلم نه دی ختم کړی. زباني موږ زباني وایو شو چې ډېره ګرانه ده. نه نه نازیره زباني ختمول، زباني چې زم چې یو سړي ته د یو شل پنځي صورتونه خیات کې دم غنیمت دی. شل پنځي صورتونه چې خیات کې ما دې ملګرو ته ډېر پخا ویلي وو یاره د نن نه اته نهه کاله مخکې ما په دې باندې یو بیان کړی و او ما دې ملګرو ته دا ویلي وو ما یو آیت روزانه یادوي او ما په یو ورځ کې نشي یادولی په دوو ورځو کې یو آیت یادوي. هسې که چا زما په هغه نصیحت عمل کړی په نهو کالو کې به قرآن نه ختم کړی شینی کړي ختم کړی نه څومره لویه برخه به یې ویلې خو که چا پرې عمل کړی نن درته بیا هغه نصیحت راته زه کوم بیا درته ویم. فیسبوک دی چې دا کوم ټیم ورکوي د دې لسمه حصه قرآن له ورکه. فیسبوک دی چې کوم ټیم ورکوي لسمه قرآن له ورکه ته ګوري چې تاسو څومره قرآن یادیږي. او ما تاسو ته مخکې خبره کړې وه مشهور واقعه وه د عربو یو زنانه څلور اتیا کاله عمر یې قرآن ختم کړی وه. څلور اتیا کاله په عمر کې قرآن ختم یاد کړی وه او زمونږ هغه به ځوان راشي وایي زه وایي دا غټ بلاک وایي زه پنځم یو ځای چته ویلی شم په سیمټو بوجي وایي دوه خېجو او ما تول ولا ورکوي دیوال دله په دوه منټو کې دوړه کړو او قرآن ته واوره به دا سوره اخلاص وایه دومره به دله پکې بریکونه ولګي او کتبره به شي چې بېته حالاتو ته ګوره. ځوان هغه پرېږده بوډا بوډا خو وي زما وایي ژبه پیړه شوې ده وایي زمونږ وخت تللی دی وایي دین چېرته وخت ځي د عبادت وخت چېرته ختمېږي. عبادت خو د مرګه پورې دی، عبادت د مرګه پورې دی. نو الله په هغه رونو باندې لوی رحم کړی دی چې قرآن مزیدار ویلی شي او بیا چې زباني یاد کړی الله اکبر او بیا چې ورته ترجمه ورځي او بیا چې په تفسیر باندې پوه وي څه خواږه خواږه نعمتونه دي، څه خواږه خواږه نعمتونه دي. چې ورمخکې شي یو امام منزت او شروك ان هذا القران يهدي للتي هي اقوم. اجيب خو غواز كي دا ورډي وچت نعمت الحمد لله على ذلك. خو غواز د قران خيستي تلاوت په ترجمه پوي په تفسير پوي او په منځ کې ویلی شي او زباني ورته یاد هم دی باچا دی. دا څه دی؟ باچا دی. ما ته دغه دنیا والا قصې مه کوه چې دوی سره په کروڑو ځمکې ری دي ورسره کنه. دا قرآن دا مصر قبر ته ځي، قبر ته ستا د کروڑو ګورې قبر ته نه ځي، ستا جیداد قبر ته نه ځي، ستا مزدوري قبر ته نه ځي. دا قرآن دا چې زما سینه کې دی دا مصر قبر ته ځي. دا دین چې کوم زمونږ په سینو کې دی دا به موږ سره قبر ته کوزي. دا علم چې کوم موږ سره دی دا به موږ سره قبر ته ځي. کله چې عمر بن خطاب رضی الله عنه وفات شو کنه عبدالله بن مسعود سخت ژړل. ملګرو ته یې ډېر ژاړې وي ژاړم به نه دین لس حیسې علم نهه حیسې به کوي نن موږ په قبر کې کېږو. عمر بن خطاب دا علم ندکو دا علم ستا پسی نکی دا دین داری دا قرآن دا طول تاثر قبر تسی قبر بلی ترنا کی گی دا اللہ پا ایزن سرا او چی دا کم طرف نا حدیث کی رازی کنا چی دا کم طرف نا دا ملائک رازی هر طرف نا پا دفاع کی و عمل ولاری
والو ته به دې نه پرېږدي. ابروز پکې یو مولي سي ویلي وي کینې وته چې د جمعې پورې وته ناشي په دې کار نه کېږي. جمعې پورې وته کینه عمل وکړه. د یو طرف نه دلم د هغه ملایک نشي راتلی کوم چې سزا ورکوي. مونځ به رامخې ته شي نه د خو به مونځ کو قرآن نه د خو به قرآن وي. صدقات زکات جهاد ذکر اذکار عبادات علم هر څه به راتوشي د دې مړي نه سم لکه مضبوط دیوال چې ورته وویلی شي د عذاب نه بچ شي د الله په اذن سره. نو د الله د کتاب دپاره مخلص شي ګوره. مخلصین جان نه جوړ کړي د الله د کتاب دپاره اخلاص شو کړي د الله د کتاب سره. د نن نه شروع کړي لږ لږ یادوي. اول خو د یادول پرېږده. یادول خو ډېره لرې خبره. نازیره څومره کسانو ته به دلته صحیح یادې چې ډېر لږ کسان به چې نازیره ورته صحیح یاد نازیره قرآن صحیح نشي ویلی. او بیا خبرې نورې موږ شروع کړو. نو دا قرآن خپل برابر کړي. نن سبا خو الحمدلله موبایل راوتي د یو قاري پروګرام په کې ورواچو ګوته به نیسي کېده کوم صورت چې وی تلاوت به ورسره ملېږي او هغې څه ګوره وای او بیا ترجمه او تفسیر او نور ستاسو خپله مرضي ده. لله ولکتابه ولرسوله دریم مخلص به د چا سره پیغمبر سره. نصیحت د پیغمبر دپاره یعنی مخلص اوسه د پیغمبر سره. که د پیغمبر سره به څنګه مخلص اوسي په هغه باندې به ایمان راوړي او د هغه تابعداري به کې. ټولنه لوی اخلاص د پیغمبر سره دا دی. د پیغمبر لار راونیسه او د جامې په دې غاښونو کې راونیسه لکه څنګه چې پیغمبر وایي مضبوطې راونیسه داسې چې څوک دې ته اخوا دېخوا نه کړي. د پیغمبر سره اخلاص داری چې د هغه مرسته وکړي د هغه دفاع. د پیغمبر مرسته کله چې ژوندی و د هغې دپاره خو الله ځان له قومونه پیدا کړي وو. هغه څوک وو؟ هغه صحابه کرام. اوس د پیغمبر د وفات نه بعد مرسته د هغه دا ده چې د هغه د حدیثونو د دفاع وشي. څوک په د حدیثونو اعتراض کړي د هغې جواب وشي. څوک په پیغمبر اعتراض کړي د هغې د جواب وشي. د پیغمبر سیرت دې بیان کړی شي. د پیغمبر احادیث دې نشر کړی شي. دا ټول د پیغمبر دفاع د هغه سره محبت دی. او دې پیغمبر چې څه ویلي دي په هغې باندې عمل کول او چې د څه نه یې منع کړی د هغې نه ځان منع کول. دا اخلاص دی د پیغمبر سره. اخلاص د پیغمبر سره دا دی چې ته د هغه په نقشه قدم روان شي. څنګه چې د پیغمبر شکل صورت و دسې به ستایي. څنګه چې د هغه غم خادي وه دسې به ستایي. څنګه چې د هغه لباس و دسې به ستا لباسي. څنګه چې د هغه عبادت و دسې به ستا عبادت وي. دا قصې به پکې نه کوي چې زما مذهب او ستا مذهب تاویلې ماویلې او سعودي عرب ولا جدا او پاکستان ولا جدا او افغانستان ولا جدا. دا قصې به پرېږدي. د پیغمبر لار به مضبوطه راونیسي. که هغه لاره د مور پلار خلاف وي که هغه د قوم خلاف وي که هغه د ژبې خلاف وي که هغه د عاداتو خلاف وي که هغه د زموږ د رواج خلاف وي خو ته به پرې عمل کې. دې ته وایي د پیغمبر سره مخلص اوسېده. حتی الوسه به کوشش کوي د پیغمبر په احادیثو باندې د عمل کولو. ولأئمة المسلمين او نصيحت د مسلمانانو د مشرانو لپاره. د مسلمانانو د مشرانو سره به خیر د غوی خیر خوا به. د مسلمانانو د مشرانو به سي خیر خوا به. د مسلمانانو مشران په دو قسم دي یاد کی. یو خو مشران ائمة المسلمين څوک دي؟ د بچیان حاکمان امیران مشران د ټول په دې کې دنه راغلو. مسلمانان بچایان حکمرانان ټول دې کې دنه راغلو. د دوی سره به مخلص اوسي. د یاده کې دا فیض د ډېرو خلکو ته نه ده معلومه. د مسلمانانو د مشرانو سره به مخلص د هغوی خیرخوا به. خنو د هغوی سره خیرخواهي څه ده؟ چې د هغوی خبره به مني. د مسلمانانو د مشرانو د بچیانو د حکمرانانو. یو مسلمان حکمران دی خلیفه دی بچا دی د هغه خبره به مني. الا څه
چې د ګناه امر درته وکړي، چې د ګناه امر درته وکړي بیا نه. لکه هلته واضح حدیث دی چې د مخلوق د خالق په نافرمانۍ کې به د مخلوق خبره نه منلی کیږي. دغه شان د مسلمانانو د مشرانو سره خیرخواهي دا ده چې جهاد به هم د هغوی په مرسته کې کوي، هغوی پسې به شاته منځونه کوي او بغاوت به نه کوي په هغوی باندې. مسلمان بادشاه خلاف به بغاوت نه کوي او نه به نور خلک راپاسې بغاوت باندې. خیرخواهي دا ده د مسلمانانو د بادشاهانو سره یاد کوي دا منهج چې دا ډیرو خلکو ته نه دی معلوم. خیرخواهي دا ده چې ته به د هغوی سپکاوی نه کوې په ممبرونو باندې، کنځلې به نه کوې په بادشاهانو پسې په مشرانو پسې، بدې ردې ورپسې نه وایې په ممبرونو باندې. د خلکو په زړونو کې به د هغوی مقام نه کمې او د هغوی دپاره به دعاګانې غواړي، د هغوی دپاره به دعاګانې غواړي. زموږ د ډېرو دا ذهن جوړ شوی دی چې کوم علیم اوس خطبې وکړه او دعا یې وکړه د بادشاه دپاره یا درس کې څه وي دا درباري دی. حق پرست خو هغه بل دی د خولې نه پشم ځي ټولې کاپیران کړو وي دغه حق پرست دی. امام احمد بن حنبل رحمه الله د نور سلف صالحین ډیرو نه داسې خبرې نقل دي چې هغوی به بادشاهانو دپاره دعا وغوښته، بلکې دا به وي هغوی به دا وي وایي که موږ ته پته ولګي چې زموږ یو دعا الله قبلی یوه، نو هغه یوه دعا کې به موږ دا وایو چې یا الله دې بادشاه له هدایت ورکړي. ولې وایي چې دی دا بادشاه چې سیده شو نو ټول قوم سیده شو، ټول ملک برابر شو. نو دغه ته یو جلدی دپاره دعا غواړي. اوس د دې چې دا علما چې کوم پوهه دي د دې مبارک ملک د علما د خپلو بادشاهانو دپاره دعاګانې غواړي. نو څومره خیر دی په دې کې، څومره خیر دی په دې کې چې اوس د یو دعا پکې قبوله شي او الله دې بچیانو ته نیغه لار وښیي او په نیغه لار روان شي او د اسلام خدمت وکړي، نو دا څومره لوی خیر دی. لکه اوس یو عالم لیږي تاسو به اورېدلي داسې دعا پکې وکړي، وایي الله زموږ دې مشر له توفیق ورکړي چې د اسلام او د مسلمانانو خدمت وکړي. دا څومره ښایسته دعا ده چې اوس یو بادشاه ته الله توفیق ورکړي د اسلام او د مسلمانانو خدمت کولو، نو څومره خیر دی. یا الله وي دسي ملګري ولې ورکړي چې هغه د خیر خواهي چې د دین لار وته ښیي، دا څومره ښکلي دعا ده. یا الله پلاني بچه د خیر طرف ته مخه کړي، څومره ښکلي دعا ده. یا الله وایي د لاسه او خپو نه د دین کار واخلي، څومره ښایسته دعا ده. نو د مسلمانانو د بچیانو خیرخواهي دا ده چې ته د هغوی دپاره څه وغواړې، دعاګانې وغواړې او نصیحت ورته وکړي. ها نو بیا ګورې دا فایده یې ده کې ډېر اهمه فایده. هر چا ته نصیحت کول د هغه د شان مطابق دی. لکه اوس مثال علاقه کې یو مشر سړی دی، مشهور سړی دی، او تا ولیدو په جومات کې او پینسې په ځان پسې راکاږي، لکه اے برک پیسې سم خیال دی صحیح دی طریقه غلطه ده. یو کشر دی ولیدو روان دی او په اسلام لکه پیسې برک سم خیال دی کشر دی نه کشر دی هیڅ خبره نه ده، دومره غټ مقام یې نشته معاشره کې، تو ویل که پیسې برکه حرام دي. ده د دواړو کې فرق کې، دلته یو کشر دی یو عام مسلمان دی، هلته یو مشر دی په معاشره کې مقام دی، هغه ته به نصیحت ته دیسي کې. نو بچیانو ته نصیحت دی بره کې صحیح روایتونه راغلي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي بچیانو ته به نصیحتونه
خکارنه که خکارنه که سمانه پا منبرونو با نصیتونه نکه نصیت باچه تا که سنگ بکه پا پتا شرمه بینه خواله ورشا وینیشم ورتلی دیسی چاله ورشا چی اگه خواله ورتلیش پس طریقه و تا نصیت ورسوا عمل پی نکی جی چی نیکی استقال ازادی شو او اللہ با دا قیمت پروز داگنه داگنه تا پوز کی خود تخو اللہ پا دینی مکلف کرده جی تا پی منبرونو بانی بی اللہ انتا عن کوا پا منبرونو باندی بی خبری کوا تا منحج دا سلفیت نده سلفیت منحج واضح دا الحمدللہ مسلمان باچا تا با نصیحت کی گی خود آگا نصیحت مخبل طریقه دا ابا پا پٹ کی گی شرمولے کی گی بنا دا خلقو پا ضرورنو که بے بغز نا پیدا که جیرا کل پس یو شے نشر کوا پا انٹرنیٹ کیا کل پا منبر پس خبری کوا کل دا جمعی پا خدبو کی یادوا کل پا درسونو کی یادوا از امگا پختانو خودی دا سخ خوش آئی نرمولا دے نرمولا دے سخ خود خوش آئی لیگی دی سوڑی دا چی کم لگی پا باچائنو پس و پا حکومتونو پس نو مسلمان باچا دا حق دے پا منگ باندے درشان دا گوی سر خیر خواهی داده چی تک شرانو تا حقوق دا مشرانو بیان کی حقوق دا مشرانو چی گره دا پا منگ بانی دا حق دا حق پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سوی وی بغاوت بنکی دا مسلمان باچا خلاف اگر کتا نا مال واغلی اگر کتا سر ظلمو کی کملا دلووی جیل تلی واچی بیا من بغاوت نکی الا دا چی تا سخکارا کفروی نی او تو سر بی دلیلی یو سو خبری دی گورا دا مسلمان باچه خلاف بغاوت نشت مگر دا چی تاسو وی نی انترو پا دی کرنکی ایچاقوی او دوی کفرن بواحن کفر وی نی او کفرو مخکار کفر شک پکی نی چیر کفر بی او کن بی وی نی کفر خکارا او تاسو سر بی دلیلی چی دا کفر دی دری شرطو نی دیگن بیا ورزه پی نه بیا با طاقت تا گوری بیا با دی تا گوری چی صحیح شوا در دری شرطون خوب یو کس که اومون دیشو وست در دی خلاف و تو که خیر دی او که شر دی بیا با دی تا گوری نو در در قطع علماء و مسلی دی ربانیین علماء اگوی با در خبری که اگوی با در فیصلی که او زمان که گوز اگو با معاشره که هرچه تا خبره سپارلے شوید دا وینو پا مسلو کی دا جہاد پا مسلو کی او پا دی که طول مفتیان دی او بے برای شمولی سیب تو پی ایسی کسی لکن سڑے وز او دسو کی او اگاخ نیوین روز او دسی مات دے کرنے او دا جہاد پا مسلو کی با دی زان لے مفتی مڑا پرید ہویا منگتا پتہ نتا دی مسلو کی با گھٹو گھٹو علماء تر وجو کی آگا علماء چی ربانیین دی اللہ والا دی آقا علماء تبروجو کے سکر ماتا پتر باز آقا ملگری مزا پیجن مواقع خلق چی سلفیت نوم استعمالی ومنگ سلفیانی ومنگ اہل حدیث آقا مزا دیما نحجننی خبر جمعی پا خطبو کے و باچائنو پس لی گئی حکمرانو پس لی گئی دا خلق ببلوکی دا خلق برا پاسی باچائنو خلاف دا طول غیر شرعی کارو ندی او دا دی مسلمانو دا مشر سر خیر خواهی ندا دویم ماوی دا مسلمانان و مشران پا دو قسمه دویم دا مسلمانان و مشران سوک تی علماء دی دا علماء دا پار خیر خواهی سا دا دا گوی قدر بکی دا گوی احترام بکی دا گوی دفاع بکی او دا گشن چا گوی دا تا کم خیر خی کم نصیحتون دا تا کی کم دین دا تا بیانی قال اللہ و قال رسول دا تا خی منحج دا تخیید قرآن و حدیث باقی بندی بسکے عمل بکے مرست بکے دا دے علم دے سر با ودریگی او زمان که باز خلق کوئی مڑا دا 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 وی مولیان وی دا چاند دیو دا دیسی زحیران شم دیتا چی او علم دین بیانی که نوال ایده دا جتا با دین بیانی او تبا جی دا جمعی خودوی که او تبا جی منگل منز که او تبا جی مڑی بلن بے او تبا جی جنازم که
او بیا بدی که غریب د دزی موری اولی دی چی دی جماعت لچاندم که و مدرسی لبچاندیم که دی علیم سر خیر خواهی دادا د دی خیال ساتل سن چی دا علماء لگیه دی زمان دی دین خیال ساتی نو من برا اولی گو دی علماء دنیاوی چی کم ضروریت تی اگه با پورا کهو پلک خدای ولاس نخیجی کنه که نخیجی دی ولاس نه اگه با دین بیانی اولی دی مولا خیلت نیشتی دی با سار مقام تا تنیسی تا با خپل مزدوری که دنیا بگتی دی با تا تنیسی تا با خپل خزی لگتی خپل بچو لگتی او دی با دقشان نیسی دیدن خزشتی نی بچشتی نی شهوتشتی نی خیلتشتی دست خبره شو نو دم خیر خواهی که دن نرازی ولی عامتهم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پاکره که سوی او عامتهم او دا عام مسلمانانو سر با خیر خواهی عام مسلمانانو سر خیر خواهی سده واضح ده چه اگوی دا پار با خیر خواهی دا هر مؤمن دا پار با خیر خواهی کمزی که با مسلمان بانی سخت توینی دا غصر با ودریگی دا خیر خواهی ده دا نصیحت ده یتیم کونڈا غریب مسکین فقیر دا دوی سر مرست کول دا بیمار سر مرست کول دا بیمار تپوس کول دا طولی خبری پا دی که دن نرسی طولی خبری پا دی که دن نرسی او نصیحت کول یو مسلمان پا غلط لاروینی نا آگی تا بسکی آگی تا با نصیحت که دا خیر خواهی دا گوری باز وی وی دا هر سڑی خپل قبر دے دیکھ بسی شک نیچی جا هر سڑی خپل قبر دے خو تانا با اللہ دا تپوس کی چی تا دا پلانے ولی دو پا غلط کار بانی تا ولی دا تنسیت نکو پا منگ بانی دا گوری لازم دی خو دا وس مطابق پا منگ باندی لازم دی دا وس مطابق چی منگ غلط کار وینو دا غی سو کو دا غی ردو کو ایو سلی تا خلا رو خواهیو دا وس مطابق کد لاس وس تی رسی اگا دا لاس با استعمالی کد لاس وس نرسی بیسه دا جبه دا کد جبه وس نرسی پس لس را با انکار که او داوی دا طول نکم زور ایمان دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو مسلمان دی ولی دو لکا بگاڑی کروان دا سندری اولی دتا نصیحتو که یو مسلمان دی ولی دو نایی چاپ کناس گیر اخری یعنی گورا زمانگ ناگا ایمانی غیرتونم کم شیوی دی واللہ دکشان بنایسیو پچاپ کی خپل انتظار تا او بل بنو یک کر کر مخ بکری سپاکی بی دومر جرعت بده که نیچه اگر تو جرور گره استدکار گره حرام دی استدکار گره غلط دی دا گره تا گناه کی وی نمانده وی نمانده تا خپل زموری برکوله شکن پا خیسته طریقه سره خپ نرمی سره پا دیره که بوسره و سره ناسی اما سندره لگولی پا موبایل که بیاده راده دیو پا آقا کٹ که پرو تی دوم را پا دکی جرعت نی جاگه تو جرور را شب بل که تا حرام کار که اتا سکی یه را دیر خلقی گوری تا با دیرو پسی رواری خیرخوایی ستا ہوئی چی تا داوه چی دا سره دی بچ شی دا سنا دا جهنم نا او چی اللہ بوزی جنت تا دیت خیرخوایی ہوئی دانه چی بخپل حال بندی پریده نا مسلمانانو سر خیرخوایی داده چی تا با گوی تا نصیحت که اگوی تا با قرآن و حدیث که اگوی تا با دا حق پرست و علماء و بیانات لیگی اگوی تا با نصیحتون لیگی اگوی با درسون نراولی اگوی تا با عقیده که اگوی تا با اللہ که اگوی تا با پیغمبر که دا نصیحت تا دا مسلمانانو دا پارا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا مسلمانانو خیرخوابه اگوی سر با مرست که دا اگوی سر با پسختو ودری نو داری دی حدیث وضاحتو مختصر او اللہ سبحانه وتعالی دی پا منکی اخلاص پیدا کی او اللہ سبحانه وتعالی دی خیرخوایی پا منکی پیدا کی او اللہ دی منک طول دی او بالخیرخواهان کی او اللہ سبحانه وتعالی دی منک لقرآن و حدیث میں دا عمل کولو توفیق را کی انشاءاللہ پر روان درس کی با دا اتم نمبر حدیث نے شروع کو دا عبداللہ بن عمر حدیث تے هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم على نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین